دا وروس ول کړی دی، وی که یو کس را ولګ یو ځان سره یو روجتی بوزی او پاګه باندې روجه ماتی وکي، نو الله به ولس اجر ورکوي. د دې وی په حدیثونو کې څه اجر راغلی دی خاص؟ الجواب، امام ترمیزی و روایت را وړی دی، امام ابن ماجم را وړی، د زید ابن خالد الجوهنی رضی الله عنه هغه وی پیغمبر صلی الله علیه وسلم دا خبره کړې ده: من فطر صائما كان له مثل اجره غير انه لا ينقص من اجر الصائم شيء. سوق چې پر روجتی باندې روجه ماته کی، روجه ماته ولا ورکی، روجه ماته ورکول یعنی موړی کی، د دې لپاره د دقه روجتی انسان د روجې امر اجر دی او دا غد روجې نه بس کم نشي. اچھا چې روزه ماته کړې ده سره داغه خو هغه ته اجر دغه ملاویږي چې خپل عبادت کړي، خو هغه ته چې څومره اجر ملاویږي داغه هم اجر هغه ته ملاویږي. دومره لوی فضیلت ته ده. سلف صالحینو طریقه ده، د سلف سیرت چې روالي وګوري کنه نو ډیر حرس به هغوی کوو د دې خبرې چې به بل باندې خوراک وکړي او بیا خصوصا چې روجې او په هغه باندې روژه ماتې وکړي. ځکه بعضو سلفو نه دا خبره نقل ده، وایي زما دا خبره خوښه ده چې زه لس کسان راولم په خپلو ملګرو کې او هغه خوراک ولا ورکم کوم چې د هغوی خوښې. دا خبره مې د دې نه خوښه ده چې زه لس غلامان او مریان ازاد کړم، د هغې نه مې دا خوښه ده چې لس ملګري راولم او په هغوی باندې خوراک وکړم. بلکې سلفو کې د ډیرو طریقه دا و چې ځان له یوازې روژه ماتی به یې نه کوو بالکل. د یتیمانانو، مسکینانو، غریبانانو، میلمنو سره همیشه د هغوی روژه ماتی به د هغوی سره. لکه وکې مشهور عبدالله بن عمر رضی الله عنهما دی، عبدالله بن عمر دا طریقه وه هغه به روژه ماتی لازم د یتیمانانو، مسکینانو، غریبانانو دې خلکو سره کوو. دغه شان داود الطائي، مالک ابن دینار، امام احمد ابن حنبل، ټول مبارک راځي چې دوی به یوازې روژه ماتی نه کوه، لازم به ورسره سوکو د هغوی سره به یوځای روژه ماتی کوه. بلکې د بعض مبارک راځي د حسن بصر رحمه الله او د ابن المبارک رحمه الله مبارک وي دوی خو به یو روژه ماتی یوازې نه کوه، لازم به روژه ماتی کې شکر وسو او بیا به د هغوی خدمت کوو. په دې لوی ځان به میلمنو ته، د غریبانانو ته، د یتیمانانو ته چې څوک به مو هغوی ته به ولاړو او د هغوی خدمت به کوو. یو شی به تقسیمو، بل به تقسیمو، او دا چې روژه به د دوی مو روژه به دوی نیولې وه، خو بیا به د هغوی خدمت هم کوو. دا د سلف صالحینو طریقه وه چې نن سبا ورکه ده، نن سبا دا طریقه ورک. ها، شتی خو په عربو کې شتی، دا خبر اوس هم په عربو کې شتی، موږ لیدلی دا ځکه چې موږ دلته پاتې شوي وړې او په خپلو سترګو دا حالات لیدلي. نو عربو کې اوس هم دا عادت شتی چې د دې خبرې انتهایی کوشش کوي چې څوک ما سره روژه ماتی وکړي، د لارې نه دې په زور بوزي. بلکې بعضو تاجرانو خو دا طریقه ده او دا د اورېدو خبرې نه دي، ما په خپلو سترګو دا ځای لیدلی. ما ته چا وي یو ځای کې داسې کېږي تحقیق دپاره چې موږ ورلو بعض ملګري نور هم مخکېنۍ خبره نو چې موږ هلته ورو هلته دقې شیان وو چې روژه ماتی ورسره وکړي نو پیسې م ورکوي سړي له چې ما سره روژه ماتی وکړه او پیسې واله. داسې خلک پکې هم شته او په دې لارو کوڅو کې به تاسو لیدلي د دوی د ماشومانان ګرځي د روژه ماتی په یتیم کې په دې ګاډو باندې دا کجورې تقسیموي او اوبه تقسیموي او په دوکانونو کې تقسیموي او په هر ځای کې تقسیموي. نو عربو کې اوس هم دا عادت شتي او هغوی خبر دي د اجر نه. هر چې زموږ پښتانه دي نو په دې باب کې ډېر شاته پاتې شوي دي، ډېر دا ډېر که زه ډېر هم راکاږم که نه خو بیا راته هم کوم ښکاري، ډېر شاته پاتې شوي. چېرته شاز او نادر که کس نمی زد اگه خبر نگو، یعنی پشتی ای با کسان بلازیم زد عام معاشری خبر کوم. کسوک ما تدو جنه زمون کلی گی پلانه ده والت پلانه ده والت زد پلانی خبر نکو، زد عام معاشری دو عام معاشری که دادت نشتی.
تر دې چې جمعه ته څوک ځان سره پکوړې راوړي کلي کې یا څه شی راسي د هغې هم لاس کې داسې پټ نیولې چې دا بل راته ونه وایي کې څوک رانه کجوره ونه غواړي څوک څه ونه غواړي داسې خلک پکې هم شته او بریت به تاوي راته وایي او وایي چې زموږ جیداد ډېر دی او نیم کیلې زموږ دی او موږ څوک وي خانان یو څوک وي ملکانان یو څوک وي پښتانه یو او څوک وي دی څوک دی او په ټول کلي کې داسې ځوان به نه وي چې هغه دا اعلان وکړي چې بھائی په دې جومات کې چې څوک هم روژه ماته کوي به زما له طرف نه وي دې ځوانان به میلاو نه شي داسې داسې په پښتنو کې داسې داسې خانان او ملکانان او مالداره شتي چې د هغوی دومره ځمکې دي چې په ګاډي کې وپکې ګرځي پیاده پکې څوک نه شي ګرځېدی خو د دغه مالدارو به چېرته ویني چې یو ځای کې خیمه لګولې ده یا یو ځای کې یو څو جوماتونه مقرر کړي دي یا یو مرکزی جوړ کړی دی او هلته عام اعلان دا کړی چې دلته څوک هم روژه ماتې د راځي هغه ته به فري روژه ماتې میلاویږي او که څوک پېشمني له راځي نو پېشمنۍ به ورته میلاویږي څه م خیال دی که زما خبرې غلطې دا به تاته چې نه درې شتي شتي هلکان شتي ځوانان شتي هر وخت کې خیر والا خلک وي خو زموږ په پښتنو کې ډېر لږ دي پښتنو کې لږ او په عربو کې زموږ په نسبت هغه بیا ډېر زیات دي نو دا د سلفو صالحینو طریقه وه چې را وخت پورې به روژه ماتې نه کړو څوک چې څو پورې ورسره بل کس نه اوس که ته دا طریقه شروع کړې او د ځان سره روزه نه یو کس بوزي روژه ماتې نه خدي کې دا خبره هم یاده کوي چې ګوره لازم نه چې دی به غریب وي ځکه چې دا حدیث عام دی من فطر صائما چا چې روژه تیل روژه ماتې ورګه به کېږي چې غریب وي ته ځان سره روزه نه یو کس بوزي او دیرش روجو میا شوه دیرش روجی تا ونی یو روز هر دیو کس بوله یک شپیتر روجی جی تا ونی دیگه چلتا داگا عجر دتم ملاوی کان لهو مثل اجره سن اجر چی داگا دید روجی دقشان اجر تا ملاوی نه داگا دا اجر نبا سکم شی او نبا دن دوانو تو پورا پورا اجر ملاوی خطر دو بوزی روزانه سو شوی لسکم سل نوی روجی شوی ځکه چې دېرش ته ونیوي او داسې وخت بیا درې بیا څلور بیا پنځه الله اکبر او بیا چې عام اعلان یې کړی چې بھئی دې علاقه کې یا دې جومات کې یا دې مرکز کې څوک هم روژه ماته کوي به زموږ د طرف نه ملاوي دې سړي ته به څومره لوی اجر ملاوي بل دا چې دې کې نور عبادت هم درنه راځو که نه ولې اجر ډېر دی نور عبادت په کې هم راځو لکه د نیکانو خلکو سره ناسته دا ځان له عبادت ته نیک سړی راولي روژه ماتې له نو یو خو دې دا عبادت وکړو چې روژه تي دي روژه ماتې له راوستو دننه دې پکې بل عبادت دا وکړو چې نیک عمل سړی دې راوستو دا سره کېناستې نو دریم عبادت پکې بل دا راغی شریعت وایي چې اے مؤمنانو د یو بل سره مینه محبت ډېر کوي نو دا د مینه محبت د ډېرېدو یو لار ده دا هم عبادت دی دننه پکې بل عبادت راغی شریعت وایي وي خوراک په خلکو وخوروي عامه خبره کړی ده نو تا خوراک هم وخوره په سړي باندې او روژه ماتې دې ولم ورکو نو دې کې څو عبادت دننه راجمه شو نو زموږ خو د الله نه دا امید دی چې سید دې حدیث کې خو دا اجر بیان شوی خو اجر به د دینه هم زیات وي ولې به اجر دینه زیات وي نور عبادت به کې هم راجمه شو نو دغه نورو عبادتو خو خپل اجرونه دي بیا او سره دا اجر کې نو اجر ښه ډېر دی نو حتی له اوسه کوشش پکار دی په دې مبارکه میاشت کې او د دې نه علاوه هم چې کله بوزۍ ای کې نفلي روجې ونیوی شي لکه عامې روژې عرفات روژه راله عاشورا راله یا د میاشتې له درې روژې دیارلسمه څوارلسمه پنځلسمه او تا ته بعض مسلمانان معلوم وي چې هغوی دا روژې نیسي دوی له اهتمام کوو د روژه ماتې الله به د له اجر درکړي څه پیزي نه او اجر پې ډیر ملاویږي ځکه چې روژه ماتې ته سړی کښېني خو څه چې ته خورې کېدی شي هغه د هغې نه لږ وخوري او حدیث کې راځي معلوم دی تاسو ټولو ته چې له دوو خوراک څلور کې د څلور هغه اته کې او بیا په دې طریقه باندې ځه او دې بعضو له سترګې وږي غریبانانو که ته ورته څوک میلمر زموږ له دوه پیکوړې ته بل لاول نو دې غریب نه هېري او په خپل به سو نه غره غار سپاتی شو د اجر د اجر غ نصیب نه دی غریب بس
زمون دی خلق او بیا خصوصا چی مازیگری که وطو وی چی کل دی دوی اگر روجه سر تختری دوی زمون روجه سر تختری چی روجه سر تختری تو تو یه رزی و دو ملمانه لاولم زن سر نکلا پتای گزار و نکو چی منگزال تغایل لیو ترا بسی دا بار نمرا ولی نور نو سینه پرا خساتی دا دا خیر و دا برکتونو میاشتا او زمان خدا دی مبارک زین اخپلو خویندو میندو طولو تا دا پیغام میاگوی تا دی چی کور که کتاسو پیکوڑی پخوی سموسی پخوی شربت جوڑوی هر سچی کوی نو جماعت تا تی لگئی یو مرکز مخواتی یو اداره خواتی چالتا خلق را جمع کیگی یا پکی غریبانان یا یتیمانان یا عام خلق التی لگئی کوشش کوی نو کچر تا هر زنانه دا جذبه پا زرکی او لیگی دا خلکو تا نو سمره لوی شه بطی جور شه و دا سمره خلکو گزاره با پی روانه شه.